واجی د آشنا پس لري د ټول نغټ ارمان کم یو دی کنه را وخره زمینی ارمانونه ډیر دی خو دا یو ارمان مې نه دی نوپ کله به ته ملا په وخت کې واچ قبول دی دا وکنه دا دوتونو سیزن دا وادر را کیو کنو لچتیا وادو من لکړې غوتاله به جنۍ څوک درکې مړ جنہ کې پر دا وای جړال لو وتا ای طلبگار دې جیتے کا